د ولسمشر سلاکار محمد محقق وایي چې په هیواد کې د سولې له هڅو سره سره د جګړې په اړه باندې اندېښنه لري او جګړه نه یوازې چې په پراخه کچه باندې اوس مهال روانه ده بلکې د کورنۍ جګړې ده په لیدلو په اړه باندې اندېښنه لري. نوموړي چې نن یې د سالم عزتیار د څلورم تلین په مناسبت باندې خبرې کولې وویل چې په هیواد کې سره له دې چې د سولې شعارونه ورکول کېږي خو د کورنۍ جګړې لپاره هم هممهاله چمتووالی روان دی، تیاری ورته روان دی. په همدې وخت کې بیا د مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله ویلي دي چې د سولې له شته فرصت څخه باید استفاده وسي او باید مسؤولانه چلند وکړی سي. سلامونه، زه رحیم خان شهیده یم. د کابل نیوز ډیالوګ خپرونې ته مو هرکلی کوم. نن غواړو د همدې موضوع په تړاو باندې بحث وکړو. په بحث کې راسره د سولې په چارو کې د دولت وزارت ویان د ناجیه انوري راسره ده. اغلې انوري، تاسو ته هرکلی وایو، ښه راغلاست. د سولې دغه وروستۍ هڅې که څه هم د افغان چارواکو په وینا باندې چې زیاتې سوي دي خو ټکنۍ هم دي، تاسو څومره ورته خوشبینه یاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه تاسو ته او د افغانستان عظیم ملت ته. وعلیکم السلام. خوشبین خو نه یو، مګر امیدوار یو د دې لپاره چې تاسو په جریان کې یاست چې د افغانستان د حکومت رهبری همداراز د ملي مصالح عالی شورا او د سولې په چارو کې د دولت وزارت او ټول نهادونه چې د سولې په برخه کې کار کوي د دوی اهداف، تعهد او د دوی د ایجادولو منظور همدا وه چې د سولې پروسې یوې نتیجې ته ورسیږي چې خلک له جګړې څخه ستلي سوي دي او دا ستړتیا باید یوې سولې ته مونږ انجام ورکړو، نتیجه یې باید سولې او د مونږ وکولی سو د یو سیاسي پروسې له لارې په افغانستان کې یو سوله او ثبات تامین کړو. د همدې لپاره د دغې نهادونو ټوله هڅه او همداراز زمونږ د مذاکراتي ټیم ټوله هڅه په همدې کې ده چې دوی وکولی سي دغه روان مذاکراتو ته یوه ښه پایله ولري او د دوی هڅو وکولی شي چې افغانستان خلکو ته سوله او ثبات راوړي. بله، اغلی انوري، تاسو د دې چې مونږ امیدوار اوسو یا خوشبین اوسو بیشتر لغی جدیت پکار ده، امیدواری ده او حتی کیجی چی یو ښه نتیجه ولری دغه مذاکرات. بله، تاسو د مذاکراتي ټیم یادونه وکړله. مذاکراتي ټیم ځینې غړي تیر ورځ یعنی پرون دوه ته تللي وه او غوښتل یې له طالبانو سره خبرې وکړي. داسې کې ویل کېدله چې یو شمېر غړي لا په کابل کې دي، یو شمېر په دوبۍ کې پاتې دي او یو شمېر په امریکا کې دي. که دا معلومات راته راکړي چې ټول غړي دوه ته رسېدلي او خبرې پیل شوي او که څنګه؟ تاسو په جریان کې یاست. مونږ د خبرو له لارې خلکو سره دا موضوع شریکه کړه چې د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوی ځینې غړي پرون کابل د دوهې په مقصد تر کړ او پرون ماښام هغلته وه. نن دوی ټاکل شوی ده چې یو مجلس د مقابل لوري سره ولري او دا به وګورو چې دا مجلس به نن ترسره شي که سبا، که هغه ترسره شه او مذاکرات د دواړو خواوو ترمنځ وشو حتما به تاسو په جریان کې اچوو. دغه اعضای دغه غړي د ټیم چې تللی ده د دې لپاره چې دغه مذاکرات له خیره سره شروع کړي، له هغه ځایه چې درېدلې وه او په جدي توګه پر مسایلو باندې تمرکز وکړي. بله، دغه مذاکرات چې لا نه دي پیل سوي او تمه ده ستاسو په وینا باندې چې پیل به سي، د پیلېدلو هدف یې څه دی؟ همالته وروستۍ او نهایي فیصله کول او که دې ته زمینه مساعدول چې یو بله داسې غونډه یا کنفرانس یا ناسته جوړ سي لکه د استنبول کنفرانس چې په پام کې وو چې جوړ سي خو جوړ نه سو، هدف یې هماغه دی او که دغه دی چې همالته په بین الافغاني خبرو په جریان کې په دوهې کې وروستۍ او نهایي پرېکړه وسي؟ د دغه پلاوی هدف چې د مذاکراتي پلاوی هدف همداراز هغه ټول د مونږ همکاران چې پرون دوهې ته لاړ له هغو همکارانو سره چې مخکې په دوحه کې وه، د دوی هدف دا ده چې هغه مذاکرات له هغه ځایه چې په دوحه کې درېدلې وه د اجنداو د پر اساس هماغه مذاکرات مخته بوځي. هغلته د نورو کنفرانسونو په هکله خبرې نه کېږي د دې دپاره چې د نورو کنفرانسونو او نورو برنامو موضوعات او هغه نیټه او دایره دل تر اوسه پورې مشخص نه دي. د مونږ د مذاکراتي ټیم لوی هدف هم دا ده چې په جدي توګه
د دواړو خواو ترمنځ مذاکرات لا غزای چې درېدلې و به ته شروع کړي او د اجندا د موضوعاتو پر اساس یو پر یو دوی پر موضوعاتو باندې خبرې وکړي او یو نتیجې ته ورسیږي. څومره باوري یاست یا څومره خوشبینه یاست دې ته چې بیا به هغه مذاکرات چې وس په دوهې کې پیل کېدونکي دي بیا به نه درېږي او یو مثبت نتیجه به ولري؟ د اختر په ورځو کې د موږ د مذاکراتي ټیم ځینې غړیو چې په دوحه کې و او همداراز د موږ د مقابل لوري رسمي مجلس ترسره شو او په هغه کې د مذاکراتو پر چټکتیا او پر ډېر ټینګار وشو او همداراز دا خبره وشوه چې له کوچنی اختر نه وروسته باید ژر تر ژره مذاکرات د دواړو خواوو ترمنځ پیل شي او پر دې باندې دواړه خواوې تاکید وکړه. نو امیدوار یو چې دغه مذاکرات په جدي توګه د دواړو خواوو لخوا مخته بیول سي او موږ یو سولې او ثبات ته ورسیږو. د موږ مذاکراتي ټیم په پوره هوډ په پوره تعهد او پوره جدیت او آمادګۍ سره دغه دورې ته دغه دوره کې دوی ته تللی دي چې دا مذاکرات مخته بوځي. بل استاذ مذاکراتي ټیم چې ساس په وینا باندې پر هوډ او ژمنتیا لري، محمد محقق ویلي چې په هیواد کې سره لدی چې د سولې شعار ورته ورکول کیږي خو په عین وخت کې د کورنۍ جګړې لپاره چمتووالی نیول کیږي. ساس باور څه دی؟ څوک د کورنۍ جګړې لپاره چمتووالی نیسي او تر شا یې څوک دي؟ متاسفانه په دې اواخرو کې دا تاوتریخوالی او جګړې شدت موندلی په افغانستان کې او متاسفانه له دې کبله د افغانستان خلک متاثر کیږي. بله خبره دا ده چې هر خوا خپل آمادګي لري، خصوصا د افغانستان اسلامي جمهوریت ټول نهادونه هغه چې د یو هغه ادارې چې د سولې لپاره کار کوي د سولې په برخه کې دوی خپل آمادګي لري، دغه ټول ژمنتیا لري چې دا سوله د افغانستان لپاره د مذاکرات ورمغان وي. او بل دا چې د موږ ټول نهادونه هغه ټول چې د امنیت په برخه کې کار کوي دوی خپل کارونه کوي، معلومدار چې دوی مسؤلیت د افغانستان د خلکو ساتل، د موږ د ملي حاکمیت ساتل او د موږ د خلکو څخه دفاع وظیفه ده او دوی خپل کارونه کوي. نو د دې لپاره چې د دوی مسؤلیت دی چې د خلکو څخه دفاع وکړي او د دوی مسؤلیت دی چې د دې هیواد حاکمیت وساتي دوی خپل کار کوي او د سولې نهادونه خپل کار کوي. مونږ یو ځل بیا په پوره سره د دغه سولې نهادونه په پوره هوډ سره په دې تلاش کې دي، په دې هڅه کې دي چې دا مذاکرات یوې نتیجې ته ورسوي، یو ښه پایلې ولري د خلکو لپاره او سوله او ثبات راسي په افغانستان کې تر څو پورې چې دا جګړه ختمه شي. بله آغلی انوري، ما خپل جواب بشپړ ترلاسه نه کړ. تا ویلې چې دواړه لوري چمتووالی لري. چمتووالی د څه لپاره؟ جګړې لپاره، کورنۍ جګړې لپاره او که د سولې لپاره؟ او بله خبره دا ده چې تاسو ویلې چې د امنیتي ځواکونو مسؤلیت دا دی چې د خلکو ساتنه وکړي. امنیتي ځواکونو ته اجازه نه ورته ورکول کیږي چې د خلکو ساتنه وکړي. ښه مثال یې علیپور دی. علیپور د امنیتي ځواکونو پر ضد ولاړ دی او په دې نامه باندې ولاړ دی چې دی د خپلو خلکو دفاع کوي. د امنیتي ځواکونو چرلکه یې وویشتله او پیلوټان یې ورته ووژله. د امنیتي ځواکونو سره مخامخ په تقابل کې ودرېدی. څه فکر کوئ د دې ډول کړنو یا هڅو تر شا څوک دی؟ مشخص کوو وایاست ځکه تاسو د سولې په برخه کې کار کوئ او مسؤلیت مدا دی چې جګړه په افغانستان کې پای ته ورسول سي او دې ته زمینه مساعده نه سي چې دغه جګړه هم دوام وکړي او کورنۍ جګړه هم پیښه سي. ما تاسو ته وویل چې په افغانستان کې هر نهاد چې منځته راغلی د یو مسؤلیت او وظیفې پر بنیاد منځته راغلی. د سولې نهادونه په افغانستان کې ایجاد شوی ده. د دوی وظیفه، د دوی مسؤلیت دا ده چې دوی د سولې په پروسه مخته بوځي او دا مذاکرات یوې نتیجې ته ورسیږي تر څو پورې چې په افغانستان کې سوله او ثبات تامین شي. مګر په هغه وخت کې چې د خلکو امنیت، د خلکو هغه او د موږ د ملي حاکمیت مسله وي، نو د موږ امنیتي دفاعي ځواکونه او نهادونه خپل کار کوي. نو نه پرېږدي چې هر څه چې زموږ مقابل لوري وغواړي یا مثلا هر څه چې زموږ دشمنان وغواړي دوی وکړي. دوی د همدې مسؤلیت او وظیفې دپاره هغه نهادونه دي. دوی د دې دپاره کار کوي او هر نهاد چې دلته ایجاد شوی ده د همدې دپاره چې خپل کار وکړي. موږ د سولې په برخه کې منظور مې دغه د سولې نهادونه د همدې دپاره ایجاد شوی چې دا د سولې پروسه مخته بوځي، د مذاکراتو له لارې موږ یوې نتیجې ته ورسېږي. اغلی انوري، که په لنډو ټکو کې د سولې وکړو، د موږ د سولې نهادونه خپل فعالیت وکړي،
مګر که هغه خوا تاوتریخوالی زیات شي یا جګړه زیات شي، بیا زمونږ امنیتي او دفاعي نهادونه هم داسې کښېني، دوی خپله وظیفه اجرا کوي. اغه لنوري اجازه را تراکې استاسي جواب من ترلاسه کوي. او بخښي چې ما استاسي خبره کاته کړله. د محمد محقق له دې خبرې سره موافق یا سرشتي هم داسې ده چې د سولې له شعارونو سره سره کورنۍ جګړې ته چمتووالی نیول کېږي؟ په لنډو ټکو کې ووایاست یا نه؟ یو ځل بیا تکراروم چې د جګړې لپاره د نه کورنۍ جګړه کورنۍ جګړې لپاره امنیتي او دفاعي نهادونو وظیفه د همدې لپاره ده چې یعنی مسؤلیت یې همدا ده چې د هیواد او د خلکو څخه دفاع وکړي. دوی خپل کار کوي او که څوک غواړي چې پر خلکو باندې حمله وکړي یا زموږ پر هیواد باندې یا زموږ امنیت خراب کړي، نو معلومداره چې زموږ امنیتي او دفاعي نهادونه مسؤلیت ده چې د افغانستان د خلکو او د مونږ د حکومت څخه دفاع وکړي. مګر معنا یې دا نه ده چې مونږ همیشه د جګړې لپاره آماده یو. مونږ د خپل دفاع لپاره، د افغانستان د خلکو د دفاع او د مونږ د هیواد د دفاع لپاره آماده یو. جګړه د اغلنوري وبخشي چې زه ستاسو خبره کته کوم. جګړه دوه ډوله ده، یو د افغان چارواکو په وینا باندې چې تپل سوې جګړه ده، او بله کورنۍ جګړه ده. محمد محقق وایي چې د کورنۍ جګړې لپاره چمتووالی نیول کېږي. زما پوښتنه ما اصلي هم دا ده چې رښتیا هم چمتووالی نیول کېږي؟ تاسو هم په همدې باور یاست؟ کورنۍ جګړه په دې باور نه یم. د دې لپاره چې د افغانستان اسلامي جمهوریت رهبري تل د افغانستان د ملي اعتماد لپاره هڅه کړی، دای منځته راوړی او ډېر زیات په دې باندې کار شوی ده. تقریبا د مونږ ټول سیاسیون په همدې هڅه کې ده، په همدې اجماع راغلی ده چې په افغانستان کې باید سوله تامین شي. بله، خو د ځینو سیاستوالو له لوري ادعا کېږي، د چارو د څارونکو له لوري ادعا کېږي چې په غیر مسؤولو کسانو باندې وسلې ویشل کېږي په دې نامه باندې چې دوی له طالبانو سره جګړه وکړي. د علیپور پر وړاندې د افغان ځواکونو درېدنه هم یو مثال کېدلی سي. په د جنبش ګوند او د حکومت ترمنځ مخالفتونه چې د والي پر سر باندې رامنځته سوله، هغه هم یو بېلګه کېدلی سي. فکر نه کوي دا د دې نشانې دي چې د کورنۍ جګړې لپاره رښتیا هم یو تدابیر و چمتووالی نیول کېږي؟ اول خو دغه سوالونه باید د مونږ امنیتي او دفاعي نهادونه ځواب ورکړي. دا مسله د سولې په چارو کې د دولت وزارت مسؤلیت ځواب د مونږ مسؤلیت نه ده. مګر په ټولو کې زه ویلی سم چې د افغانستان اسلامي جمهوریت رهبري او ټول امنیتي نهادونه د افغانستان د خلکو د هوساینې او د دوی د ارامتیا لپاره کار کوي، نه دا چې دا فضا خرابه کړي او دا وضعیت داسې وشي چې خلکو په دې هیواد کې ژوند نشي. بله، د سولې په چارو کې د دولت وزارت مسؤلیت که څه هم دا نه دی چې د جګړو یا د مرګ ژوبلې په اړه باندې معلومات ورته ورکړي، خو مسؤلیت یې دا دی چې په هیواد کې جګړه باید له منځه یوړل شي. دا جګړه هم یوازې له طالبانو سره نه، چې دوی باید له طالبانو سره سوله وکړي، بلکې هر اړخیزه سوله باید رامنځته شي، تلپاتې سوله باید رامنځته شي چې تر څو خلک له تلپاتې سولې څخه برخمن شي. او مسؤلیت یې دا دی، هغه کسان چې شر غواړي، هغه کسان چې جګړه غواړي، هغه کسان چې مرګ ژوبله غواړي، د هغو نمونه یې پښه کې په هر صورت باندې. اغلنوري څه فکر کوي اوس مهال د سولې پر وړاندې تر ټولو لوی خنډ څه دی او څوک دی؟ تاسو په جریان کې یاست چې همدا اوس هم د دواړو خواوو تیمونه په مذاکراتو کې بوخت دي. دوی د مذاکراتو په محل کې دي. نور د تیم اعضای د افغانستان اسلامي جمهوریت د مذاکراتو ځای ته به ورسي او له نورو سره به یو ځای شي. او د دوی هڅه او ټول تلاش په همدې کې ده چې مونږ وکولای شو دغه ناخوالې او دغه جګړه یوې سوله ییزې لارې ورته پیدا کړو او د مذاکراتو له لارې او د یو سیاسي حل لارې ورته پیدا شي، تر څو پورې چې مونږ یوې نتیجې ته ورسېدو، یوې سولې ته، یوې ثبات ته ورسېدو. د مونږ د مذاکراتي ټیم، د مونږ د سولې نهادونه هدف همدا دی. بله، ما ویل چې د سولې پر وړاندې اساسي خنډ اوس مهال څه دی تر څو یو د سولې توافق وسي؟ پر افغان حکومت باندې دا نیوکه کېږي چې اصلي خنډ افغان حکومت جوړ کړی دی، ځکه تر اوسه پورې لا په کور دننه اجماع نه ده رامنځته سوی، یو ټول شموله طرحه نه ده رامنځته سوی. ورسره موافق یاست؟ دا چې اصلي خنډ څه ده، زه فکر کوم د افغانستان خلک هم پرې پوهېږي. یو مهمه خبره دا ده چې د مذاکراتو دواړه خواوې باید مذاکراتو ته او د سولې
راوړلو ته په افغانستان کې متحد وي او یو قوي اراده ولري. د دې لپاره باید یو قوي نیت وي چې د موږ لخوا د موږ د مذاکراتي ټیم لخوا دغه نیت او اراده شتون لري. توقع مو دا ده، البته دا یوازې د موږ نه بلکې د افغانستان د خلکو توقع دا ده چې دواړه خواوې دا اراده او نیت ولري چې په لومړی ځل دا تاوتریخوالی په افغانستان کې بند شي او یو اوربند رامنځته شي تر څو پورې د خلکو وژنه په دې هیواد کې بند شي او بیا په نورو موضوعاتو باندې خبرې وکړو. نو همدې لپاره د افغانستان اسلامي جمهوریت په آرنده کې د اوربند موضوع د لست په سر کې راغلی، د لست په اول کې دا او پر هغه باندې به ډېر تاکید وشي. سی پر دې باندې به خبرې کوو چې د افغان حکومت غوښتنه څه ده او د طالبانو غوښتنه څه ده. تاسو ویلي چې موږ د سولې لپاره اراده لرو او نیت لرو، د دې نیت او ارادې د اثبات لپاره یو څه مهم یي چې هغه د چارو د څارونکو په وینا باندې اساسي شرط یې دا دی چې په کور دننه یو ملي اجماع رامنځته سي، یوه طرحه رامنځته سي چې ټوله لوري ورباندې موافق وي. ملي اجماع رامنځته شوی او په تیرو 15 کلونو کې شپږ کلونو کې پر داخلي اجماع باندې ډېر تمرکز شوی ده. هم د افغانستان اسلامي جمهوریت هم د سولې هغه ټول نهادونه پر دې موضوع باندې کار کړی دی. یو د موږ سیاسيونو سره کتلی دي، د دوی سره خبرې کړي دي او دوی خپل تعهد او اراده په دې اکله ښودلې ده. زه فکر کوم چې په دې اکله اجماع شته. کزینې کسان په دې اجماع کې تر اوسه پورې نه دي وصل شوی. دوی نه هم د افغانستان غوښتنه، د افغانستان د خلکو غوښتنه هم دا ده چې د سولې د راوړلو لپاره دوی له نورو سره یو ځای شي او دا هر څومره چې دموږ سیاسيون دا اجماع قوي وي او خصوصا دموږ ملي اجماع قوي وي، دموږ مذاکراتي ټیم د میز تر شا په ډېر قوت باندې دوی وکولای شي چې خبرې وکړي او خپل مسایل او موضوعات تر کړي او په ډېر موافقانه توګه دا مذاکرات مطلوب. بل اغلن وری تاسو ویل چې ملي اجماع رامنځته شوی ده. ساس به په یادی څو مرمخ کې چې د استنبول د کنفرانس لپاره چمتووالی نیول کېدی، ارګ یو طرح درلودله، د مصالحي عالی شورا بل طرح درلودله، ګلبدین حکمتیار بل طرح درلودله، نور سیاستوالو نور طرح درلودله او پر دې ټولو طرحو باندې پر یوې طرحې موافقه ونه سواله. دا یاد د دېش کارندوی کې چې یو طرح هسته یو ملي اجماع رامنځته یو خوبایت ومنو چې موږ په یو دیموکراتیک او مردم سالار نظام کې ژوند کوو. د خلکو نظریاتو ته احترام ده، دوی خپل نظریات لري، د بیان ازادي ده. دوی دا خو خلک نس کېدلی اغلی مری، اجازه را تراکي، دا اجازه وبخشي چې ما ساسي خبره کاته کړله. دا خلک نس کېدلی، دا بنسټونه کېدلی سي. ولسمشر یو طرحه لري او د مصالحي عالي شورا بل طرحه لري. ولسمشر ویلي چې موږ تر وخت مخکې ټاکنو ته چمتووالی درلودی. ولسمشر ویلي چې که طالبان غواړي چې سوله وکړي را دي سي لوی جرګې ته دي حاضر سي. ولسمشر ویلي چې موقته اداره موږ سره منمه، خو په دې خاطر باندې چې زه په واک کې پاتې سم. د مصالحي عالي شورا بل څه ویل، دا خلک دي او که بنسټونه؟ نه، دا سنه ده، دا توپیش تاسو تعبیر لري. زه فکر کوم دا سنه ده، د ام د ملي مصالحي عالی شورا هم د حکومت د رهبری سره یو ام غږیشته. دوی خپل نظریات او بل سره شریکي، مګر دا چې مختلف نظرونه دي. ما تاسو ویل چې موږ یو په یو دیموکراتیک نظام کې ژوند کوو، د موږ دیموکراتیک نهادونه کولای شي خپل نظریات ولري، مګر په آخر کې ټول د سولې په سر کې، د سولې په موضوع کې یو اتفاق نظر شته او دوی اجماع لري په دې موضوع باندې. او دا زه فکر کوم په ځلو دوی ښودلې چې دا اجماع او دا اتفاق د نظر شته او ټول هغه نهادونه د موږ چې دي د سولې په برخه کې یا د موږ د حکومت رهبري په دې موضوع باندې دوی اجماع لري او اتفاق نظر لري. بله، که څه هم تاسو ټینګار پر دې کوئ چې اجماع سته، خو ډېری د چارو څارونکي له دې څخه شکایت کوي او هیله لوي، تمه لري چې باید په کور دننه یو اجماع رامنځته شي. په هر صورت باندې د افغان حکومت د مذاکراتي ټیم غوښتنه له طالبانو څخه چې تاسو مخکې یادونه وکړله چې اوربند د لوربند سره سره نورې غوښتنې څه دي، څه باید وسي او طالبان یې په مقابل کې څه غواړي؟ یو خو تاسو ته مې وویل چې د افغانستان اسلامي جمهوریت د اجنډا او په سر کې اوربند قرار لري. د دې لپاره چې اوربند د خلکو غوښتنه ده،
دوی په مشورتي لوی جرګه کې په ځلو ځلو دا تکرار کړ چې لومړنۍ موضوع باید اوربند وي او موږ اوربند غواړو تر څو پورې چې دا انسان وژنه په افغانستان کې بند شي. د موږ د تیم تاکید پر همدې باندې دا پر میکانیزمونو باندې کار کړی دا پر نورو موضوعاتو باندې هم کار کړی دا او د موږ تاکید به په همدې موضوع باندې وي. تاسو د سوال بل برخه وبخښئ او د طالبانو غوښتنه سره په مقابل کې هغه څه غواړي؟ متاسفانه د طالبانو په اجنډا کې د اوربند په اخر کې راغلی او د دوی د لیست په اخر کې وایي چې موږ هر څه باید ورسیږو او په اخر کې اوربند ده. مګر دا معنی نه ده چې د افغانستان اسلامي جمهوریت تاکید په دې باندې متوقف کیږي او دوی نور په دې باندې تاکید نه کوي. تر اوسه پورې هم موږ د لیست په سر کې ده او د خلکو د غوښتنې پر بنیاد په دې باندې په ځلو ځلو به تاکید کوو او د موږ مذاکراتي تیم به تاکید کوي تر څو پورې چې یو شپایله ولري او یو اوربان په هیواد کې تامین شي. طالبان داسې ویل کېږي چې تر ټولو اساسي غوښتنه اداره چې د 2000 بندیان دي آزاد کړل سي او د مشرانو نومونه دي له تور لیست څخه وویستل سي. څه فکر کوي د منلو وړ د افغان حکومت یا په ځانګړې توګه باندې مذاکراتي ټیم ته؟ پر دې مسایلو باندې تر اوسه پورې په مذاکراتو کې خبرې نه دي سوې او نه هم د اجنډا په کوم موضوع باندې دا داخل سوې ده. دا موضوعات د اجنډا په منځ کې نه ده او د دواړو خواوو اجنډا نور مسایل دي چې تاسو ویل چې په ستر کې د موږ لخوا اوربنده او نور هغه مسایل دي. مګر دا مسایل چې تاسو ویل د اصلا د هیڅ تیم په اجنډا کې هم نه ده تر اوسه. بله، او که چیری استاسه دا غوښتنه چې اساسي غوښتنه مده اوربند چې تاسو وایئ چې د خلکو هم دا غوښتنه دا او افغان ولس هم دا غوښتنه کوي، که چیرې ونه منل سي غبرګون به د افغان حکومت د مذاکراتي ټیم څه دوم اپشن به څه څه به ورسره مني؟ برسیره پردې چې اوربند د افغانستان اسلامي جمهوریت د لیست په سر کې ده، مګر معنی دا نه ده چې دا یو شرط ده چې موږ مذاکرات مخ ته نه بوزو. د دې لپاره چې هر څه ژر په هر صورت چې کیږي او په هر میکانیزم چې کیږي د افغانستان اسلامي جمهوریت تیم مقصد او هدف دا ده چې دا مذاکرات باید یو نتیجې ته ورسیږي. تاکید پر اوربند باندې ده، مګر دا یو داسې شرط نه ده چې دا د دې لامل چې مذاکرات وځنډیږي. د دې لپاره چې هر څه موږ وکولای شو ژر دا مذاکرات او ټول هغه موضوعات په اجنډا کې د پاغه باندې په یو نتیجه کې ورسیږو، بیا هم موږ کولای شو چې واقعا دغه مذاکرات موافق وګولو. یعنی دا یو فشار نه دی که دوی ونه مني چې موږ اوربند نه کوو نو مذاکرات ودرېږي، داسې به نه کیږي. بله، هغه لنوري څه فکر کوي اس دغه مذاکرات چې پیل کېدونکي دي په دوهې کې بیا دغه به دوام کوي او که به بالاخره د دې مذاکراتو په پایله کې د استنبول کنفرانس زمینه مسایدیږي، هغه بیخي لغوه سوی دی، هیڅ نه جوړیږي؟ ساس باور سره د استنبول کنفرانس په اړه تر اوسه پورې د موږ د مقابل لوري دریز مشخص نه دی. لامدې لپاره په هغه باندې نشم خبرې کولای چې څه وخت به دایر شي، کیږي که نه کیږي، دا موضوع بیله ده. مګر د دوهې د مذاکراتو لپاره مخکې هم د مونږ تیم ډیر جدي و، ډیر په جدیت سره غوښتل چې دا تعقیب کړي او خصوصا دا ځل دوی په ډیر جدیت او په ډیر تعهد او په ډیر آمادګۍ سره دوهې ته تللي دي تر اوسه پورې چې د پر موضوعاتو باندې اساسي خبرې وشي او له هرې لارې څخه چې کیږي د مقابل لوري سره یو موافق مذاکرات ولري چې نتیجه ورکړي. او ډیر زیاته مننه کوم کور مودان اغلی انوري چې زموږ سره مو په بحث کې برخه واخیستل او وخت مو راتراکي. د کابل نیوز د ډیالوګ پرونی قدر مونږ لیدونکو د نن لپاره مو ډیالوګ هم دومره لای ملتیا مننه کوم. یو ځل بیا مو چې خدمت حاضرې جم پر خدای مسپارم. د الله پامن.